Assalamu alaikum dear students. زموږ نننی ټاپک دی intersection of two sets by Venn diagram. د دوه سیټونو په منځ کې به موږ intersection by Venn diagram څنګه کوو چې مالې دوه سیټونه راکلي لکه اوس A او B سیټ یې راکلي دي د دې دواړو سیټونو په منځ کې زه intersection کوم او دا intersection زه په څه شو کوم په Venn diagram باندې شو کوم. تاسو له په پیپر کې داسې کوېسچن راشي نو ګوره سلیوشن دا به تاسو څنګه سال کوئ. تاسو به داسې چل وکړئ چې اول به د دې دواړو سیټونو انټرسیکشن معلوم کړئ. A انټرسیکشن B is equal to A سیټ په والی 1 2 3 انټرسیکشن 2 3 4. د دې دواړو انټرسیکشن چې تاسو والی نو په انټرسیکشن کې موږ کامن راخلو. موږ په دې باندې مخکې لیکچر ورکړی دی موږ په چینل کې شته دی چې د دوو سیټونو په منځ کې به انټرسیکشن موږ څنګه کوو. په انټرسیکشن کې به موږ کامن راخلو یعنی په دې دواړو سیټونو کې چې کوم یو شان دي د هغې نه به یو راخلو. نو ګوره 1 دلته شته خو دلته نشته 2 دلته شته دلته هم شته یو به 2 زه راوالم 3 دلته شته دلته هم شته دی زه به یو 3 راوالم. صحیح شو. بل داسې 4 دلته شته خو دلته نشته نو دا دوه پکې زما سره کامن دي نو دا زما سره A انټرسیکشن B راغلی یعنی A انټرسیکشن B سیټ زما څه شی راغلی 2 او 3 راغلی. اوس دا زه په وین ډایګرام باندې شو کوم نو چې په وین ډایګرام باندې دا کله زه شو کوم نو زه به د دې لپاره څه شی والم یو یونیورسل سیټ به والم او تاسو ته مې ویل چې یونیورسل سیټ زموږ څه به موږ په څه باندې شو کوو په ریکټینګل شیپ باندې به شو کوو. نو دا زما څه شی شو یونیورسل سیټ شو. دې کې دا ما یونیورسل سیټ. اوس زما تاسو ته ویلو چې زما څه څومره اپریشنز کیږي په سیټس کې او موږ په وین ډایګرام شو کوو نو هغه به زما څه په یونیورسل سیټ کې دننه کیږي. اوس ګوره کو تاسو دې ته وګورئ دا دواړه سیټونه چې کوم دي A او B دا دواړه اورلیپینګ سیټونه دي یعنی په دې کې څه کامن شته دی نو زه به داسې دوه سیټونه واخلم دوه سرکل به والم. تاسو ته مې چې کوم سب سیټ دی د یونیورسل سیټ هغه به زه په سرکل باندې شو کوم او په دې دواړو سیټونو کې زما څه کامن شته دی نو هغه به زه څه باندې شو کوم هغه به زه داسې په سرکل شو کوم او په دې دواړو سرکلو کې به څه کامن والم. اوس ګوره دا زما څه سیټ A شو او دا هغه زما سیټ B شو. نو اوس ګوره په سیټ A کې زما څه کم الیمنټس دي 1 2 3 دي او په سیټ B کې څه دي 2 3. نو اوس په دې دواړو کې کامن زما څه شي دي 2 او 3 دي که نو 2 په A سیټ کې دي او 2 زما څه په B سیټ 2 او 3 په B سیټ کې دي زما څه نو دا ما په A کې. اوس په A کې زما څه شي دي 1 دی خو هغه په B کې نشته نو هغه زه دلته والم. صحیح شو. او په B کې زما څه شي دي په B سیټ کې زما څه 4 دی هغه زما څه په څه کې نشته دی په A کې نشته نو هغه زه دلته والم. اوس ګوره د A الیمنټ زما څه شي دي 1 2 3 یو دا وګورئ دا زما څه په دې A سیټ کې راغلی دي. اوس په B سیټ کې چې کوم دی زما څه شي دي 2 3 4 دي که نه نو هغه زما څه وګوره دا په دې B سیټ کې راغلی خو دا دواړه ما دلته ځکه اخیستي دي چې دا په دې A سیټ کې دي او دا په دې B سیټ کې دي ځکه چې تاسو ته پته ده چې په سیټ کې زما سره ریپیټیشن الاود نه دی. اوس کو دا زه دلته هم 2 او 3 والم او دلته هم والم پوه شو نو زما څه خو بیا په دې کې ریپیټیشن راغلی. صحیح ده نو ریپیټیشن زما سره الاود نه دی. اوس زما سره په انټرسیکشن کې کومه ایریا زما سره انټرسیکشن کې راغله انټرسیکشن والا د A او د B انټرسیکشن چې زما سره کم راغلی هغه څه شی راغلی 2 او 3 نو چې کم زما سره انسر راغلی ریزلټ هغه ایریا به تاسو شیډ کړئ. نو دا ما داسې شیډ کړه داسې لاین به پرې راکاږي. صحیح شو. دا زما سره شیډ شو. نو اوس تاسو د دې دواړو سیټونو چې کوم دی هغه انټرسیکشن تاسو په وین ډایګرام باندې شو نو ته به ورته دلته ولیکې چې شیډډ ایریا represents A انټرسیکشن B. نو زما سره دا شیډډ ایریا څه ریپرزینټ کوي A انټرسیکشن B یعنی د دوه سیټونو په منځ کې چې ته کله انټرسیکشن وکړې د هغې نه کوم ریزلټ راغلی نو هغه 2 او 3 راغلي که نو زما سره دلته په دې وین ډایګرام کې هم شو کوي. نو په دې طریقه باندې به تاسو په وین ډایګرام کې د دوه سیټونو په منځ کې انټرسیکشن کوئ. تاسو کو چېرته څه کوېسچن وي د دې متعلق نو تاسو ما ته په کمنټس کې ویلی شئ. تھینک یو.